بسم الله الرحمن الرحيم. جميل احمد قريشيم بكندهار ولايه سقط. مهرباني داسې دی چې بیکاری دی په افغانستان کې، بیا په کندهار کې بیکاری دی. نو د بیکاری څه هر ځوان یو فکر کوي چې یو نوښت وکړي، یو کار وکړي. نو موږ ته دا فکر پیدا سو ملګرو ته په ګډه چې باید داسې یو کار وکړو چې هغه د کندهار دپاره یو شی سي، بلکې په نورو ولایتو کې داسې کارونه سوي وه. نو موږ د کندهار دپاره دا افتخار وبلئ چې دغسې یو کار وکړو، داسې یو نوښت وکړو. بالاخره موږ وتوانېدلو چې داسې یو شی مو جوړ کړي. تقریبا دوه کاله وخت یې نیولی دی او اته کسان ملګري یو چې هغه ټوله تخنیکاران دي، ځینې د ډیزاین په چارو کې، ځینې د تخنیک په چارو کې. چا مثلا په رنګ کې کار کړی دی، چا په وایرنګ کې کار کړی دی، چا په پریمو او په نور ډیکوریشن کې کار کړی دی. خو هر یو خپل مسلک کې هغه خپل کار مخ ته وړی دی. ډېر ټولو کوشش کړی دی، ټولو زحمت کښلی دی، خواري پر ځان وړی دی. نو دا دی چې نتیجه یې نن سبا موږ ته سوي. انجن عموما په ټوله دنیا کې چې وګرځېدې، انجن کمپنیانې جوړوي، هغه هیڅوک که کومه کمپنۍ موټر جوړوي، هغه انجن خپله نشي جوړولی. انجن د جلا کمپنیانو څخه راځي. مثلا که کاناډایي موټران وګورې، انجنانو او ګیربکسونه چې دي دا جاپاني دي. که امریکایي وګورې، که خپله جاپاني وګورې، کمپنۍ شان سره یو شی یوه کمپنۍ جوړوي، بل شی بله کمپنۍ جوړوي. نو بیا دا یوه کمپنۍ راولړېږي، هغه فیټینګ کوي. موږ داسې کړي دي چې انجن او ګیر چې دی، دا موږ جاپاني ورته راخیستي دي او پاتې سو حصي مو خپله جوړې کړي دي، فریم مو خپله جوړ کړی دی. نور د ده د کومه شو شا چې تاسو وینئ، د ډیکوریشن چې وینئ، دا مو خپله جوړ کړی دی، سیټان مو خپله ورته جوړ کړی دی. ډېر شان مو کوشش کړی دی چې هغه خپل د وطن هغې په کار کړو. مثلا موږ تاسو په افغانستان کې د اوسپنې کارخانې لرو، فریم جوړوي، موږ هغه فریم په کار کړی دی. کوشش مو نه دی کړی چې ایرانۍ فریم کار کړو یا پاکستانۍ فریم کار کړو، خپل د وطن فریم مو په کار کړی دی. دا چې هغه ځینې شان موږ تاسو په خپل وطن کې نشته، هغه نو طبیعي خبره ده چې د بل ملک هغې به کار و. نو دغه کوشش مو کړی دی، در دغه اندازې مو دا شان چې زموږ وس کار کړی دی، افغاني مو په کار کړی دی. مصرف مو تقریبا $4,000 موږ په هغه وخت کې چې کار شروع کوي ورته ځانګړې مو کړلې وه. دې ته بیا مو د هغه معدل افغانۍ چې موږ افغانۍ کړلې، 2,60,000 افغانۍ کېدلې. نو هغه پیسې موږ ودې ته ځانګړې کړې وې چې هغو پیسو موږ دغه کوم کارونه چې دي سره ورسول. موده دوه کاله موده نیولې ده، وخت نیولی دی تقریبا. د موټر ماشین 900 cc دی، د سوزکي د بارداره سوزکي ماشین دی. مصارف یې ډېر کم دی. مثلا پر 150 کیلومتره 200 کیلومتره باندې 10 لیټره تیل خوري. او د خلکو ظرفیت په 4 نفرو ظرفیت لري، 4 نفر پکښې ځایېدلی شي. او سپیډ یې تقریبا 360 پورې سپیډ وي. سپیډ نور هم کولای شو چې هغه ورزیات کړو، په خاطر د دې مو دا سپیډ کم کړی دی، هغه موږ په خپل لاس کم کړی دی. چې موټر ډېر کوچنی دی، لنډ دی، نو موږ وایي چې خدای نه خواسته بیا یا چپانه شي یا د کنټروله ونه وځي. په دا خاطر مو سپیډ د سپیډ لیمټ مور کم کړی. په راتلونکي کې خپلو امکاناتو ته به وګورو. دا چې نن سبا د افغانستان د ټولو خلکو، نه یوازې زموږ، د ټولو خلکو اقتصادي وضعیت ډېر کمزوری دی. خپل امکاناتو ته په کتو کوشش کوو چې تر دې ښه ښه شیان هم جوړ کړو، تر دې ښه کارونه وکړو، تر دې نوي ډیزاینونه جوړ کړو. دا چې موږ زوړ ډیزاین انتخاب کړی دی، ودې ته دا زموږ یو شوق و، دا موږ په خپل ذوق جوړ کړی دی. په راتلونکي کې به انشاءالله نوي ډیزاینونه، نوي شان جوړ کړو. د خیر بالکل، چې زمینه برابره شي انشاءالله داسې کارونه به وکړو چې کندهار څه بلکې ټول افغانستان به په موږ وویاړي. تر دې ښه شان به جوړ کړو، ښه موټران به جوړ کړو. یوازې موټر نه، نور تخنیکي شان چې هر شی یې، هغه لکه مشینري کولای سو، جوړولی سو، توانایي یې لرو. خو چې زمینه برابره شي مشکل نه پکښې لرو.
عام ولسه مې دا پیغام دی چې هر څوک هغه کځوان دی کسپنجری دی کپوخ سن والا دی کښنۍ دی کښنان خو باید خپل تعلیم ته مخه کې خپل تعلیم وکړي ځوانان او د پاخو عمر خلک باید کار وکړي کار تر هر وخت پورې باید موږ کار وکړو کار دی چې یو څوک راپورته کړي یو څوک یو ځای ته رسېږي یو ملک په کار باندې یو ځای ته رسېږي که کار ونه کړو بل څوک زموږ ملک نشي را جوړولی او نه د بل چا څه دا تمه کېدای شي زموږ ملک موږ خپله باید جوړ خپله باید کار وکړو خپلو وجو باندې